بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به موږ ایکسرسایز 5.6 کې کوېسچن نمبر 4 کې پارت نمبر 3 او 4 چې کوم دی دا کوو ان شاء الله. دینه مخکې ویډیو کې موږ کوېسچن نمبر 1 او 2 چې کوم دی دا کړیو. دغه شان مخکې ویډیو کې موږ فیکټر تیورم چې کوم دی دا پروف کړیو. نو دې کوېسچن کې وایي یوزینګ فیکټر تیورم فیکټرایز د فالوینګ پولینامیل، یعنی دې کې دا پولینامیل موږ را کړی دي او تاسو فیکټر تیورم یوز کړئ د هغې په مدد سره دا فیکټرایز کړئ. د دې فیکټرایزیشن کول غواړي کیوبیک پولینامیل دی. نو فیکټرایزیشن دلته موږ کوو خو موږ به فیکټر تیورم یوز کوو. ټیک شو؟ یعنی موږ ګورئ داسې هم ویلی شو چې فیکټر تیورم موږ ته فیکټر چې کوم دی دا هم فایند کولی شي. ټیک شو؟ یعنی کوم زیرو آف د پولینامیل چې دی په دې موږ خبره کړې وه، یعنی پس په موږ داسې کوو چې په دې ایکس په ځای باندې به په دې کې موږ څه پوټ کوو په دې پولینامیل کې چې دا زیرو شي. ټیک شو؟ نو چې پس دا زیرو شو نو هغې ته موږ زیرو آف د پولینامیل وایو. او بیا یعنی کو فرض که په 1 زیرو شو نو ایکس ماینس 1 به د دې فیکټر وي. نو چې یو فیکټر فایند شو او دا موږ په دې ډیوایډ کړو نو زموږ سره نور فیکټر هم معلومیږي. لکه څنګه چې تاسو ته ما اګزامپل درکړی و، فرض که 16 یو نمبر دی، د دې موږ ته یو فیکټر 2 معلوم دی. نو دا چې موږ په 2 ډیوایډ کړو نو زموږ سره بل فیکټر هم معلومیږي. یعنی په 2 چې 16 موږ ډیوایډ کړو 8 زموږ سره کوشنټ راځي نو بل هم معلومیږي. نو په دې طریقه باندې دا هم کېږي. نو دې لپاره به ګورئ اولنی سټیپس تاسو صحیح چې دا کوم پولینامیل دی دې له به نوم ورکوئ. یعنی مطلب دا دی چې پی اف ایکس زموږ سره پولینامیل دی. ټیک شو؟ دا به ولیکئ ایکس کیوب ماینس 7x پلس 6. بیا به داسې کوئ چې د دې ایکس په ځای به موږ داسې څه پوټ کوو. ټیک شو؟ چې په هغې باندې زموږ سره دا پولینامیل زیرو شي. دا به اوس موږ ته څنګه پته لګي موږ څه پوټ کړو. نو ګورئ تاسو ته زه دا خبره بار بار کوم، تاسو د 1 نه سټارټ اخلئ، په 1 دا چیک کوئ، بیا خو په 1 نه زیرو کېدو بیا ماینس 1، خو په هغې هم نه کېدو بیا 2 ماینس 2 3 ماینس 3 په دې طریقه به دا چیک کوئ. نو دلته به موږ څه وکړو، یعنی که موږ په 1 اول چیک کړو یعنی فوټ x is equal to 1، په دې پولینامیل کې دې x په ځای موږ 1 فوټ کړو نو دا به زموږ سره بیا څه شي. سو پی اف 1 is equal to د x کیوب په ځای 1 فوټ کوي، یعنی د x په ځای 1 فوټ کوي نو 1 کیوب ماینس 7 او د دې x په ځای 1 او پلس 6. د دې نه راځي 1 کیوب نه 1 راځي ماینس 7 1 سره ملټیپلای شو پلس 6 1 او 6 نه 7 راځي او ماینس 7 نو د دې نه زموږ سره زیرو راغلی. نو ګورئ په 1 زموږ سره دا زیرو شو نو 1 زموږ سره څه دی زیرو آف د پولینامیل. لکه څنګه ګورئ جنرال موږ داسې خبره کړې وه کو پی اف ایکس یو پولینامیل او په دې کې موږ د دې ایکس په ځای باندې آر فوټ کو او دا زیرو شو نو ایکس ماینس آر به د دې صحیح فیکټر وي. نو دلته پی اف ایکس مطلب دا زموږ سره یو پولینامیل دی، په دې کې موږ آر فوټ کو، آر جنرال خبره وه، موږ 1 هم شو 2 هم شو، دلته موږ 1 فوټ کو نو دا په دې زیرو شو. نو په آر چې دا زیرو شي ایکس ماینس آر د دې فیکټر وي، دې فیکټر به صحیح ایکس ماینس 1 وي. نو یو فیکټر به معلوم شي، چې یو فیکټر معلوم شي دا به موږ ډیوایډ کو په دې نو موږ سره به نور فیکټر معلوم شي. نو اوس موږ داسې دلته ولیکو ګورئ چې سینس پی اف ماینس پی اف 1 is equal to 0 نو therefore په دې دا زیرو شو. ټیک شو؟ نو therefore by factor theorem موږ دا خبره کولی شو چې x 1 0 of the polynomial دی نو x minus 1 is a factor. x minus 1 به صحیح فیکټر به د چا of p of x د دې پولینامیل فیکټر به. اوس موږ یو فیکټر معلوم شو، اوس موږ نور معلومو. نو چې نور موږ معلومو دا پی اف ایکس په هغه ایکس ماینس 1 څه کو ډیوایډ کړي. دلته به اوس موږ ولیکو ټو فایند ادر فیکټر نو ډیوایډ پی اف ایکس بای ایکس ماینس 1. دا پی اف ایکس په ایکس ماینس 1 څه کو ډیوایډ کو نو پی اف ایکس کم دی دا دی، دا ولیکئ ایکس کیوب ماینس 7x او پلس 6 دا ډیوایډ کوي په څه باندې په x ماینس 1 باندې. نو ګورئ دې x له موږ په څه کې ملټیپلای ورکړو چې دا فرست ټرم راشي x کیوب. نو که موږ په x سکویر کې ملټیپلای ورکړو دا به x کیوب شي
دغه ایکس سکویر له ماینس 1 کې ملټیپلای ورکوي خو ایکس سکویر والا ټرم دلته نشته لایک نو دا به موږ دلته بار ولیکو یعنی ماینس ایکس سکویر به دلته ولیکو. اوس دا پلس دی دا به ماینس شي ساینونه چینج کړي دا پلس دا دواړه ختم شو زموږ سره څه پاتې شو دا هایست پاور والا ډیګري والا به مخکې کوي پلس ایکس سکویر بیا ماینس 7 ایکس به ولیکئ او پلس 6. اوس که موږ په ایکس کې ملټیپلای ورکړو یعنی پلس ایکس کې ټیک ده نو دا به ایکس سکویر شي او ایکس د ماینس 1 سره ملټیپلای شي نو دا به شي ماینس ایکس به شي او پلس 6 بیا ساینونه چینج کوي دا به ختم شي پلس ایکس ماینس 7 ایکس نه ماینس 6 ایکس راځي او دلته ګورئ دا ماینس ایکس ملټیپلای شي دا به ایکس سکویر شي او ماینس ایکس به شي ټیک شو 6 لیکلو ضرورت دلته نشته نو دا پلس 6 به بیا راکوز کوي. اوس که موږ داسې وکړو چې په ماینس 6 کې ملټیپلای ورکړو په ماینس 6 کې نو دا به زموږ سره څه شي ګورئ دا به شي ماینس 6 ایکس او ماینس پلس 6 نو دا ساینونه که موږ چینج کړو دا به کټ شي ټیک شو. نو دلته ګورئ زموږ سره به څه پاتې شي یعنی زموږ سره دا کوشنټ شو کیو اف ایکس او دا زموږ سره ډیوایزر شو او دا هغه ریمینډر دی. نو دلته به تاسو داسې ولیکئ ګورئ چې هیر کیو اف ایکس زموږ سره څه دی ایکس سکویر پلس ایکس ماینس 6 اینڈ آر ریمینډر زموږ سره څه دی 0 راغلی دی ډیوایزر ایکس ماینس 1 دی نو دې لپاره هغه ریلیشن ولیکئ یعنی پی اف ایکس زموږ سره برابر وي نو پی اف ایکس څه دی دا پولینامیل ولیکئ چې ایکس کیوب ماینس 7 ایکس پلس 6 د ډیوایزر ایکس ماینس آر نو ډیوایزر څه دی ایکس ماینس 1 دی او کوشنټ نو کوشنټ څه دی ایکس سکویر پلس ایکس ماینس 6 او پلس آر خو آر زموږ سره 0 دی نو که موږ یې ومنو څه فرق نه کوي نو دلته به ګورئ ایکس ماینس 1 اوس که دلته موږ وګورو دا مزید هم فیکټرایز کیږي یعنی درې ټرم دي که موږ میډ ټرم بریک دلته یوز کړو یعنی داسې دوه نمبر وګورو د ایکس سکویر کوفیشنټ 1 دی چې موږ یې ملټیپلای کړو ماینس 6 دی راشي او موږ یې جمع کړو چې بیا ترې زموږ سره 1 راشي نو دا دوه کم نمبر دي نو د دې لپاره ګورئ موږ طریقه کار کړی دی مخکې ټیک شو موږ به دلته ډایرکټ داسې ولیکو دا دوه نمبر زموږ سره څه دي ګورئ دا چې تاسو معلوموئ او نه یې معلوم نه دی 6 پاسبل فیکټر وباسئ د هغې نه راوځي نو ایکس سکویر به په خپل ځای ولیکئ که موږ ولیکو پلس 3 ایکس او ماینس 2 ایکس او دا ماینس 6 په خپل ځای ولیکئ نو 2 او 3 چې جمع شي نو 1 ته راځي او که موږ یې ملټیپلای وکړو نو ماینس 6 ته راځي او دا ایکس ورسره لیکئ ټیک ده نو ایکس ماینس 1 اوس په دې دواړو کې که موږ سوچ وکړو په دې کې زموږ سره ایکس کامن دی نو چې ایکس ته موږ کامن والو څه به پاتې شي ایکس پلس 3 او ماینس 2 دلته موږ کامن کړو نو ایکس پلس 3 نو زموږ سره څه راغله دلته ولیکئ ګورئ یو ایکس ماینس 1 راغلی بل زموږ سره دا او دا یو شان دي یعنی ایکس پلس 3 او بل ایکس ماینس 2 نو دا زموږ سره د دې فیکټرایزیشن راغلی دا کوېسچن نمبر 4 کې پارت نمبر 3 خبل زموږ سره پارت نمبر 4 دی نو را به شو دې سلوشن ته پی اف ایکس از ایکول ټو نو دا به موږ چیک کوو اوس فوټ ایکس از ایکول ټو 1 یعنی 0 اف پولینامیل موږ فایند کوو نو که موږ دلته 1 فوټ کو نو سو پی اف 1 به زموږ سره شي 1 cube minus 9 1 square plus 23 1 او minus 15 نو دا 1 cube نه 1 راځي او 1 square نه 1 راځي دا به minus 9 ولیکئ او plus 23 او minus 15 نو minus 9 او minus 15 نه زموږ سره راځي minus 24 او 1 او 24 نه راځي plus 24 نو دې مطلب دا دی چې د دې نه زموږ سره 0 راځي صحیح ده 0 رالی
نو په 1 باندې 0 شو نو x minus 1 د دې څه شو فیکټر شو یعنی اوس په دلته موږ داسې ولیکو ګورئ چې سینس phi of 1 is equal to 0 نو therefore by Factor theorem x minus 1 is a factor دا به زموږ سره فیکټر د چا د p of x د دې پولینامیل اوس ټو فایند ادر فیکټر اوس که موږ نور فیکټر فایند کوو نو څه به کوو دا پولینامیل به ډیوایډ کوو په x minus 1 نو دا اوس راوالی x cube minus 9x square او plus 23x او minus 15 دا ډیوایډ کوي په څه باندې په x minus 1 نو کو په x square کې موږ ملټیپلای ورکو دا به x cube شي او minus x square دا plus minus دا plus دا ختم plus x square او minus 9x square نو minus 8x square plus 23x minus 15 اوس کو موږ داسې وکړو چې په minus 8x کې موږ ملټیپلای ورکو نو minus 8x square بشي او minus او minus plus 8x بشي نو دا به plus شي دا به minus دا به بیا ختم شي minus 8x square یعنی 23 نه چې 8 لري کو نو دې نه به راشي 15x او minus 15 اوس که موږ په plus 15 کې ملټیپلای ورکو نو 15x او minus 15 دا پلس ته ماینس دا پلس دا به ختم شي 0 به راشي نو دلته ګورئ p of x چې کوم دی دا برابر دی د x minus r یعنی ډیوایزر څه دی x minus 1 او کوشن څه دی x square minus 8x plus 15 ٹھیک ده دی پی اف ایکس په ځای به پولینامیل کولی کیم صحیح ده نو دا به زموږ څه شي ګورئ x minus 1 دا مزید نورم فیکټرایز کیږي ٹھیک شو څنګه فیکټرایز کیږي داسې دوه نمبر کتل غواړي چې هغه ملټیپلای کړو 15 ته راشي او جمع کو minus 8 ته راشي نو دا زموږ سره څه دي ګورئ x square minus 5x او minus 3x چې موږ جمع کو minus 8x ته راځي او ملټیپلای کو نو plus 15x square ته راځي اوس په دې کې x minus 1 په خپل ځای ولیکئ په دې کې کومنګه x کامن کو په دې دوانو ټرم کې نو x minus 5 به پاتې شي په دې کې کومنګ minus 3 کامن کو نو x پلس دا به minus شي 5 نو زمونږ سره x minus 1 بل زمونږ سره x minus 5 یعنی دا دلتم دی بل څه دی x minus 3 نو دا زمونږ سره د دې فیکټرایزیشن شو پارت نمبر 4